السلام عليكم مالګرو، څنګه یې؟ طبیعت مو ښه ده. نن موږ چې کوم ټاپک کوو هغه موږ سر دی د واټر ټینک چې کومه کیپیسیټي ده هغه معلومولو دپاره. هاو ټو کلکولیټ واټر ټینک کیپیسیټي، چې موږ سره یو واټر ټینک دی هغې کې موږ معلومولو چې دی کې موږ سره څومره اوبه راځي، یعنی څومره کیپیسیټي ده د هغې ټینکه. نو هغې معلومولو دپاره موږ اوس یو پکچر دلته کې راغستل دی د هغې، چې موږ سره دا ویټ دی او دایمنګ سره لینت دی او دایمنګ سره هایټ دی. تو د هغې چې کوم موږ لینت اغستی ده هغه موږ 8 فیټ اغستی دی، او چې کوم ویټ دی یعنی بریت هغه موږ اغستی دی 6 فیټ، او چې کوم هایټ دی یعنی ډیپت هغه موږ 5 فیټ اغستی دی. اوس به موږ ګورو چې دی ټینک کې چې موږ سره به څومره اوبه راځي د هغې، تقریبا څومره لیټره به راځي د هغې چې کوم کلکولیشن دی نو هغه به اوس موږ کوو. اوس دا موږ چې کوم اغستی و دا موږ سره د واټر ټینک لینتو او دا موږ سره بریتو او دا موږ سره چې کوم دا هایټ دی، صحیح ده؟ د موږ چې اوس والیوم کوم معلومو نو هغه به موږ والیوم از ایکل ټو 8 × 6 × 5، د هغې چې کوم موږ سره ټوټل والیوم راغی هغه موږ سره 240 کیوبیک فوټ راغی. اوس به موږ ګورو چې موږ سره یو کیوبیک فوټ کې موږ سره څومره اوبه راځي. نو هغه موږ راوباسلی دی دا موږ سره د موږ سره یو کې بیګ فوټ کې موږ سره چې کومې اوبه راځي څو لیټر موږ سره اوبه راځي، یو کې بیګ فوټ از ایکول ټو موږ سره 28.31 لیټر موږ سره به دا پکې اوبه راځي. په یو کې بیګ فوټ کې موږ سره 28.31 لیټر دا موږ سره اوبه راځي. نو اوس د هغې موږ چې کوم موږ سره کوم والیوم راغلی دی واټر ټینک هغه موږ سره راغلی دی 240. نو موږ چې اوس د اوبو کوم کیپیسیټي ده هغه موږ معلومو چې څومره ټینکر موږ سره به اوبه راځي، نو هغه موږ سره دا 240 دا موږ سره والیوم آف ټینک راغلی لینتھ ضربې بریتھ ضربې هایټ ملټیپلای بای 28.31 دا موږ سره په یو کې بیګ فوټ کې موږ سره 28.31 لیټر موږ سره اوبه راځي. دا چې موږ دې سره ملټیپلای کړو موږ سره 6794.4 لیټر دا موږ سره په دغه ټینکای کې موږ سره چې دا رنګ ټینکای چې لینتھ یې 8 فیټ او بریت یې ویټ هغه موږ سره 6 فیټ او ډیپت موږ سره 5 فیټ نو هغې کې به موږ سره راځي 6794.4 لیټر اوبه. اوس کمنګ میټر کې کمنګ اوس موږ میټر کې ویلیوګانې اغستې، یعنی لینتھ موږ اغستې 2 میټر، ویټ موږ اغستې 1.5 میټر او هایټ موږ اغستې 1 میټر. نو هغې کې موږ چې هغې کیپیسیټي موږ معلومو نو هغه ما راوباسللی 1 میټر کیوب کې به موږ سره 1000 لیټر راځي. د دې چې کوم حجم راشي هغې نه به موږ 1000 لیټر کې هغه به موږ دې سره ملټیپلای کړو نو موږ سره به لیټر روځي چې موږ سره به دې ټینکای کې دومره کیپیسیټي راځي. اوس ملګرو دا چې موږ کوم وکړو نو دا موږ سره سکوئر یعنی مربع شکل والا موږ شیپ وکړو. که فرض که اکثر موږ سره چې کوم ټینکای راځي نو هغه اکثر ګولي، نو هغې دپاره موږ اوس کلکولیشن کوو چې موږ سره یو ټینکای ده گول شکل کې سرکولر چې کومه ده د هغې موږ سره چې کوم هایټ دی هغه موږ سره 5 فیټ دی، او چې کومه ډایا ده هغه هم موږ سره 5 فیټ ده. اوس د دې لپاره چې موږ کوم کلکولیشن کوو نو راځئ چې هغه وکړو. اوس موږ سره چې کوم والیوم موږ فاین کوو نو هغه موږ سره فارموله ده فای والیوم از ایکل ټو 5d² / 4 ملټیپلای بای ڈی. دا ڈی موږ سره اوس څه شی دی؟ ڈی موږ سره دی د ټینکا چې کوم ډیپ دی د سرکولر ټینکا دا موږ سره هغه ډیپ دی، صحیح شو؟ او بله فارموله چې کومه ده هغه وی از ایکل ټو والیوم از ایکل ټو چې کوم د سرکولر د پار دی هغه موږ سره دی 5r² هغه دې سره موږ سره د سرکولر چې کومه ایریا ده دا موږ سره راشي، صحیح ده؟ او ملټیپلای بای ډیپت نو دا موږ سره والیوم کې به راشي. موږ سره اوس موږ په دې فارموله کوو 5d² / 4 ملټیپلای بای ډیپت د ټینکا چې کوم ډیپت دی هغه موږ سره 5 قیمت موږ سره 3.14 ملټیپلای بای 5² 5 موږ سره کم راغی 5 موږ سره دا راغی چې کوم موږ سره ډایا ده د ټینکا چې کومه ډایا دا موږ سره 5 فیټ ده، صحیح شو؟ ډیوایډ بای 4 دا 4 موږ سره فارموله کې دی ملټیپلای بای 5 موږ سره کم دی دا موږ سره ډیپت دی د ټینکا چې کوم ډیپت دا موږ سره 5 دی، صحیح شو؟ دا چې موږ وکړو نو موږ سره د دې چې کوم والیوم راغی دا موږ سره 98 راغی 98.44. اوس
منګه د ریټ ټینګ اچ اوس منګه کم لیټر کې معلومونه دا منګه سره اوس فیټ ته منګه وې چې منګه سره په یو فیټ کې سره لیټر راځي منګه وې چې منګه سره په یو فیټ کې یو کې ویک فوټ کې منګه سره 28.31 لیټر راځي اوس منګه سره چې کم والیوم راغی د سرکولر ټینګ هغه منګه سره د 98.44 ملټیپلای بای 28.31 د دې نه منګه سره د دې چې موږ سره دا موږ سره سرکولر ټینک ہے والیوم راغی دا 28.31 موږ سره په یو کیوبیک فټ کې موږ سره 28.31 لیټر موږ سره راځي د دې کلکولیشن چې موږ وکړو د دې کلکولیشن موږ سره راغلی 27,786.83 لیټر دا موږ سره په دې سرکولر ټینک ہے کې دا موږ سره دې لیټر راځي سرکولر ټینک موږ سره چې کوم ډای د 5 فټ ته او چې کوم ډیپ ته هغه موږ سره 5 فټ ته انو ملګرو نن دا زمینګه ویډیو وا او دوستانو که زمینګ د یوټیوب چینل مو نه سبسکرایب کړی هغه سبسکرایب کړئ او بیل آیکن دباو کړئ چې تاسو ته نوې ویډیوګانو انفارمیشن راځي او ورسره ویډیو لایک کړئ او خپل ملګرو سره شیر کړئ چې معلومات حاصل شي